بس خبر نور لكم خبر ديري وزبرة الكلام يعني. بيخي تازة وطبعا زلية تويا مكسر. شير شير زما پختون شاعر بیدار ده زما پختون شاعر بیدار ده داسه لک چک ده زما پختون شاعر بیدار ده داسه لک چک ده تور تیار ده خو اسمان دستور ڈک پک ده زما پختون شاعر بیدار ده داسه لک چک ده تور تیار ده خو اسمان دستور ڈک پک ده او جانان را غلی شپه کڑی ده و بیر پتره جانان را غلی شپه کڑی ده او بیر پتره زه خبر نشوا نظره می داسه ڈک پک ده جانان را غلی شپه کڑی ده او بیر پتره زه خبر نشوا نظره می داسه ڈک پک ده او نه لباس خپل ده نه شکل نه ژبه خپله نه لباس خپل ده نه شکل نه ژبه خپله د نوي کل زلمه د خپل اولس نه ورک پرک نه لباس خپل ده نه شکل نه ژبه خپله د نوي کل زلمه د خپل اولس نه ورک پرک ده او د دې کسانو خو بیګا په دې جومات کې شپه وه د دې کسانو خو بیګا په دې جومات کې شپه وه په دې کیسه کې په ملا صاحب باندې شک مه کړئ د دې کسانو خو بیګا په دې جومات کې شپه وه په دې کیسه کې په ملا صاحب باندې شک مه کړئ او نور د اوبو په شان نرم دی بې شانه نرم نور د اوبو په شان نرم دی بې شانه نرم په حوصله پښتون د کاڼي په شان کلک کلک دی او دا خو رښتیا د بوډاتوب ورځې راغلې په ما دا خو رښتیا د بوډاتوب ورځې راغلې په ما ما ویل که دا مې په دې ملا کې هسې سک مه دا خو رښتیا د بوډاتوب ورځې راغلی په ما ما ویل که دا مې په دې ملا کې هسې تک مه او په اباسین کښې خو رنګونه د اسمان ښکاره شول په اباسین کښې خو رنګونه د اسمان ښکاره شول عالم حیران ګوته په خوله دی داسې حق پک دی دا د امیر صاحب د ردیف له تبرک سره دی زه للمه ځمکه یمه ته راته اسمان شکره زه للمه ځمکه یمه ته راته اسمان شکره سوکړه سوکړه یمه شیبې شیبې باران شکره او سترګې مې رپي سترګې مې رپي څه چل دی چې نن مې ډېر یادېږې سترګې مې رپي څه چل دی چې نن مې ډېر یادېږې که ناست یې پاسه که ولاړ یې روان شکره او ښایست دې وسېزلم لږ راباندې زړه وسېزه ښایست دې وسېزلم لږ راباندې زړه وسېزه حسن کافر صحیح نو ته خو مسلمان شوې او په جړاګانو په سلګو باندې ژوند نه تېرېږي په جړاګانو په سلګو باندې ژوند نه تېرېږي زړه به دې سپک شي یا کزار او یا قربان شکره او د همدردۍ او د اخلاص هغه جذبه دې څه شوه د همدردۍ او د اخلاص هغه جذبه دې څه شوه ته ماشین نه یې ماشین نه یې لږ انسان شکره د همدردۍ او د اخلاص هغه جذبه دې څه شوه ته ماشین نه یې ماشین نه یې لږ انسان شکره او د مینې غمه د غمونو په خوږو دې پوهېږم د مینې غمه د غمونو په خوږو دې پوهې کړم
دا نور غمونه د یو په یو قربان شه کړه د مینې غمه د غمونه په خوږو دې پوه کړه دا نور غمونه د یو په یو قربان شه کړه او الهامه د زکه خفه یم زکه خفه یم که خوشحاله تا ته لار سره زکه خفه یم که خوشحاله تا ته لار سره ما الهامه دا سې کله کله مهربان شه کړه او په تا خو هر څوک مینې کی دوی به هم مین شي په تا خو هر څوک مینې کی دوی به هم مین شي شاعره ته لږ د وختونو ترجمان شه کړه او په پردو لارو باندې تلل سړی پردی پردی په پردو لارو باندې تلل سړی پردی پردی کی دا اباسین غوندې په خپله لار روان شه کړه جنګل به ځمکه یمه ته را د اسمان شه کړه سوپړه سوپړه یمه شېبې شېبې باران شه کړه.